بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نن چې زمون کوم ټاپک دی په ورډ کې هغه دی میلینګ، یعنی پریفرنس. مونږ خو په ډیټیل باندې کلاس اخیستی و. اوس په میلینګ کې به اوس مونږ څنګه کار کوو؟ لکه اوس مثلا انویلف دی، لکه اوس مثلا ته یو چا ته څه لیکل کول غواړې چې ته وایې چې زه چا ته یو څیز ولېږم او هغه په پرنټډ فارم کې ولېږم، لکه لفافه ستا سره څه ده او ته وایې چې یاره زه دا لیکای چې دنه دا په لفافه باندې پرنټډ فارم کې لکه سینډر او ریسیور والا چې کوم دغه دی هغه زه په علی پاپا باندې را پرنټ کړم. نو تاسو به کلیک وکړئ په انولپ باندې. چې کله په انولپ باندې تاسو کلیک وکړو نو په دې ځایګنی کې به زموږ سره دوه قسم دغه پیدا شي. لکه اوس مثلا زموږ ووایم چې یاره زما سره یو دې ځایګنی کې دی چې یاره ته ډیلیور ایڈریس چا ته ډیلیور کوي او لیک سینډ کوي چا ته. لکه اوس مثلا زه ووایم چې یاره جی سی ٹی خار باجوړ بیری ویل شیر ریٹرن چا ته شي. لکه اوس مثلا زوم شیر برهان الله جی سی ٹی خار باجوړ. بیا به تاسو راشي په دې جگنی کې طریقه لري دی چې ایڈ ڈاکومنٹ. اوس چې څنګه تاسو په ایڈ ڈاکومنٹ باندې کلیک وکړئ نو د الفافې چې څومره سایز دی هم د هغه سایز مطابق به ستاسو سره یو پیج کریئټ شي. په هغه باندې به سینډر اینڈ ریسیور دواړه لیکلي. لکه دا زه کلیک کوم او دا بیا زه یس کوم. نو اوس ګورئ دلته دا زموږ سره څه شی شو؟ دا زموږ سره ریسیور شو او دا زموږ سره څه شی شو؟ دا زموږ سره سینډر شو. یعنی مونږ په دې طریقه باندې که تاسو چرته دا پرنټ کول غواړئ تاسو به دا څنګه پرنټ ورکړي اوټومیټیکلي به دا لفافې چې څنګه سایز یو په لفافې باندې به هو به سیم ټو سیم دا دغه رنګ څه شی کیږي پرنټ کیږي. د دې نه علاوه که ته اوس چرته ووایې چې یاره زما سره دا کم برهان الله جی سی ٹی خار باجوړی چې لیکلی ته ووایې چې یاره دا زما سره څه شی شي هایډ شي نو په دې اومیټ باندې به تاسو کلیک وکړئ. ګوره چې څنګه تاسو په اومیټ باندې کلیک وکړو نو زموږ سره څه شی کیږي دې جگنی ته خیال کوئ. دې جگنی ته زموږ سره به دا برهان الله جی سی ٹی خار باجوړ چې په دې جگنی باندې کوم لیکل شوی دا به زموږ سره اټومیټیکلی څه شی کیږي اومیټ کیږي یعنی ختمیږي. برا سره لکه دا زه اوس د کوم دا چین ډاکومنټ ګوره زما سره هغه څه شی شو. ګوره دلته باکس موجود دی خو زمونږ سره هغه ډیلیټ شو. دغه د کنټرول زیډ بیرته وو چې بیرته واپس راشي. نو دا زمونږ سره د څه شي کار شو؟ دا زمونږ سره د انولف کار شو چې یاره ته په پرنټډ پام کې یو څیز ته پرنټ کول غواړي نو ته لکه دې ځین کې دا د پرنټ نشان رالی دا به پالي پاپا باندې په پرنټډ پام کې یو قسم نه څه شی شي راشي. د دې نه علاوه که تاسو خیال کلی چې یاره تاسو مختلف قسم کې لیبلې جوړئ لیبلې به تاسو څنګه را لاکې. نو تاسو چې لیبل باندې کله کلیک وکړئ لکه اوس مثلا زه هم چې یاره لیبل به زه څنګه جوړوم نو د هغه دپاره به تاسو لاول راشي سټارټ میلینګ ایڈریس ته. په دې جګن کې دا دې ورکلی چې یاره لیبل په لیبل کې په دې جګن کې ورکلی دي چې یاره کانټینیوس او مایکروسافټ او مختلف قسم کې آپشن یې دلته ورکلي. لکه اوس مثلا زه هم چې یاره زه په دې کې همدا یو ما څه شی کوم سلیکټ مې کوم. چې کله ما سلیکټ کړو نو په دې جگن کې مختلف قسم کې آپشنز دي. ډیټیل مونږ کرا کې چې رضا بتا تر دې دا بتا تا په دې پام کې راتلی شي یعنی ډیزاین یې تا تر خوستلې دی یا ته وی چې رضا په 3D کې را د خوستل غواړم. یعنی په دې جگن کې مختلف قسم کې چې کم پروډکټ نمبرز دي هغه ته له شیشې کړی دي درکړې دي. ډیټیل دې جگن نه ته چې کولې شي ډیټیل بیا دې جگن نه ته سیوا کولې ام شي او کومولې ام شي. بیا په دې جگن کې ورټیکل پیج دا ته ام سیوا کولی او کمولی شي. سلاید مارجن سیوا کولی او کمولی شي. ټاپ مارجن کمولی او سیواولی شي. یعنی تاسو د دې جگنی نه چینج کولی شي چې څنګه تاسو چینج کوئ هم په هغه اندازه کې تاسو دا کولی شي. دا زموږ سره څه شی دی؟ یو قسم د دې هغه ډیټیل دی چې تاسو کومه ډیټا د کوم ځای نه راوچتول غواړئ. لکه اوس مثلا ما وویل چې مایکروسافټ آفیس دی. مایکروسافټ آفیس کې ما ویل چې زما سره چې کوم نمبر آف پیجز دي نو 30 پیجز ما سلیکټ کوم. او بیا ما څه ویل چې زموږ سره نیو لیبل دغه شي دا مې اوکے کوم. او بیا مې دلته څه شی کوم اوکے کوم. نو ګوره زما سره په یو پیج باندې 30 لیبل چې شی شولې هغه زموږ سره رالی. نو اوس ګورئ دلته اوس په دې کې زه څه ډیټا لیکل غواړم. لکه اوس مثلا دې کې زه ولیکم چې جی سی ٹی خار باجوړ ډسټرکټ عنایت کلی. دا زه د دې جگن نه اوس راده کومه دا چې دلته څه شی کوم کنټرول سی په مدد باندې دا زه ټوټلي کاپي کوم. کنټرول وی کنټرول وی کنټرول وی کنټرول وی یعنی دا ما څنګه څه وکړو دا ما یو قسم د دلته سیو کړو چې زما سره لیبل راشي. که تاسو خیال کړئ چې په یو پیج باندې خلک مختلف قسم کې د خدای والا لیبل څه شی کوي
برند کول غواړي نو په دې انداز باندې هغه زموږ سره چې شی کېږي یو قسم له برند کېږي. ښه دا به کافي. ښه د دې نه بعد بیا که تاسو خیال وکړئ نو په دې ځایګنې کې چې کله موږ په دې لیبل باندې کلیک وکړو یا په لیبل باندې نو موږ به دلته راشو دې لی اوټ ته په دې لی اوټ باندې به کلیک وکړو په دلته به راشو زموږ سره دا ګریډ لاین دا زموږ سره ختمیږي نو بیرته راتلی شي یعنې دا زموږ سره اوس رانلو مثلا تا په دې ځایګنې باندې کلیک وکړو ستا نه څه غلطي وشوله ته وایي چې یاره زه دا سلیکټ کول غواړم نو ته راشه دې سلیکټ باندې کلیک وکړو دلته وایي چې سلیکټ سیل یو سیل به ستا سره سلیکټ شي بیا که ته وایې چې یاره زه دلته کلیک وکړم چې ته وایې چې یاره سلیکټ کالم نو ستا سره به ښکته پورته ټول کالم به ستا سره سلیکټ شي بیا ته وایې چې یاره زما سره صرف رو سلیکټ شي یعنې دا راسه سیده داسې سلیکټ شي نو په دې باندې کلیک وکړه رو به در سره سلیکټ شي بیا تا دلته کلیک وکړو ته وایې چې یاره زما سره ټول ټیبل سلیکټ شي نو ټول ټیبل هم ستا سره دې ځایګن نه سلیکټ کېدای شي لکه د دې خصوصیت زموږ سره څه دي لکه اوس مثلا زه ووایم چې یاره زما سره سلیکټ سیل سلیکټ سیل چې کله ما کلیک کو لکه اوس مثلا زه دې له مختلف قسم کې د هوم نه کلر وکړم چې دا زموږ سره ریډ شو دې له به زه بل یو کلر ورکم دا به زه بلو کوم او دا به زه بل یو کلر دله ورکم مثلا دا به زه یلو کوم یعنې درې قسم کلر شوې زموږ سره اوس د دې پیدا به زموږ سره څه د دې پیدا زموږ سره دا ده چې لی اوټ لاړم به پیج ته په پیج کې ما سلیکټ سیل کوم زه شوم چې یاره دا سیل زه ډیلیټ کول غواړم په دې باندې کلیک وکړه ډیلیټ سیل نو چې کله زه دا ډیلیټ سیل کړم دا به سیل به ډیلیټ شي زما سره دا او دا دواړه به ایټ اه ټایم دې طرف ته راوړیسه شي دا ځای به زموږ سره څه شی پاتې شي خالي پاتې شي لکه تاسو خیال کوئ چې کله زه دا کلیک کړم د انټایر سیل او اوکې نو ګوره زما سره چې کوم هغه ریډ کلر والا چې کوم سیل و هغه زما سره څه شی شو د دې ځای نه ډیلیټ شو او دا دوه دې طرف ته څه شی شو دلته زموږ سره رال دا زموږ سره د دې پیدا شوله بیا د دې نه علاوه که ته وسوې کنټرول زیرو ته وایې چې یاره زه په دې دغه کې دننه څه شی انزرټ کول غواړم لکه اوس مثلا ته وایې چې یاره اباو د زما سره انزرټ شي په دې باندې کلیک وکړه نو د دې د پاسه به زموږ سره څه شی یو سیل به زموږ سره کریئټ شي په دې باندې تا کلیک وکړو چې څومره کلیکونه پکې هغه ستا سره څه شی کېږي سیلیکټ کریئټ کېږي اوس وایې چې یاره بیلو په دې باندې کلیک وکړه د دې نه یخته به ستا سره سیل کریئټ شي ته وایې چې یاره لیفټ سایډ ته دې طرف ته زما سره کریئټ شي په دې باندې کلیک وکړه نو دې سایډ ته به ستا سره کریئټ شي کنټرول زیډ بیا ته وایې چې یاره زما نه دې طرف ته را سره کریئټ شي نو انزرټ رایټ کلیک نو ستا سره به دې طرف ته دا دې څه شی شي یو قسم نه کریئټ شي نو دا زموږ سره څه شی شو دا زموږ سره په میلینګ کې هغه شو چې یاره موږ به لیبل څنګه جوړو او په لیبل کې به بیا کار موږ څنګه کوو بیا د هغه دپاره چې څنګه موږ په میلینګ باندې کلیک وکړو لیبل هم پکې سلیکټ کړو زموږ سره دلته دا لی اوټ هم څه شی شو یو قسم لا سلیکټ شو یعنې په دې کې موږ وویل چې یاره سلیکټ کې به څنګه ګایډ لاین به څنګه پراپرټی ته شي چې کولی ډیلیټ کولی هم شي نوی هم انزرټ کولی شي هغه بیا ته لکه سپلیټ کولی هم شي په دې کې دا د مرج دا زموږ سره څه شی دا چې کله موږ څه چلو کړو دا ټوټلي سلیکټ کړو زموږ سره به دا د مرج دا سیل څه شي شي دا به زموږ سره انیبل شي اوس په دې باندې چې زه کلیک وکړم نو دا به دواړه زموږ سره یو ته راشي کنټرول زیډ بیرته کلیک کړه بیرته به دواړه ته لاړ شي ته وایې چې یاره زه په دې ځنګ باندې کلیک وکړم دا زه سپلیټ کړم هلکه په دوه دغه کې دراسه سلیپټ شي سپلیټ شي نو ګوره څه چالو شو دا یو چې کوم سیل هغه زما سره په دوه ویسو کې څه شی شو سپلیټ شو یعنې تقسیم شو ته وایې چې یاره سلیپ ټیبل په شکل کې را سره راشي په دې ځنګ باندې کلیک وکړه د سلیپ ټیبل په شکل کې به هم دغه ستا سره یو قسم لا شو به درته شي د دغه نه علاوه بیا ته وایې چې یاره اټو فټو اټو فټ زموږ سره دا دی چې یاره ته دا د دواړه طرف نه فټ کول غواړې خیال کوي ستاسو سره به څه شی کېږي هغه به ستاسو سره هغه چینجز به درته ښکاره په نظر باندې راځي چې کله موږ په یو بل باندې کلیک وکړو هغه به زموږ سره داخ کېږي اوس ته وایې چې یاره دا زه هایټ یې ولا څومره کړم هایټ یې کمی یا یې ورله سیوا کې دې نه هایټ کمیږي سیوا کېږي ویټ دې د دې ځګن نه سیوا کېږي او ویټ دې د دې ځګن نه څه شی کېږي کمیږي بیا وایې چې یاره ډسټریبیوټ رو په څو رو کې ډسټریبیوټ کې ډسټریبیوټ کالم نو ته په کالمونو کې هم ډسټریبیوټ کولی شي او په روګانو کې هم څه شی کولی شي کولی شي دا نه علاوه دا تاسو دې سیټ ته کولی شي دا هم شی کولی خیر ته کوي تاسو تاسو ته په نظر باندې راځي یعنی شي په کوم یو باندې تاسو کلیک کوئ نو هغه ډایرکشن طرف ته به راځي بیا وشي ټیکسټ ډایرکشن تی الټا کول غواړي سی دسې کول غواړي دسې کول غواړي یعنی په کوم انداز کې تلی کول غواړي په دې ډایرکشن باندې ته کلیک کوه ستا سره به اټومیټیکلی چې کم دلته خیال کوي دا به ستا سره شیشه کېږي چینج کېږي
یعنی د دې ډایرکشن نصاب سره دا دخ کیږي د ټیکس چې کوم ډایرکشن دی هغه سره چینج کیږي دا سیل مارجن دی چیرې ته وی چیرې دی ځګن کی زدا مارجن سیوا پرې دم دی رائټ سایډ ته په دې ځګن کی سیوا پرې دم نو د دې ځګن باندې تاسو کلیک وکړئ نو په دې ځګن کی تاسو د خپل مرزي ور کولای شي چې د ټاپ نه څومره پرې خوستل غواړي د باټم نه څومره پرې خوستل غواړي د لیفټ سایډ نه د رائټ سایډ نه لکه مثلا زوم شیرا دې طرف تم دې پانچ شي دلته هم دې پانچ شي او دلته هم دې پانچ شي او دلته دې پاتې شو سی اوکے کوي نو ګورو سمنګ سره د څالو روانه طرفونه هچ شي شو هغه سیل مارجن ولا منګه ورکو د دې نه علاوه چې کلمنګ سیل مارجن ورکو نو په دې ځګن کې 60 هم سمنګ سره شي را ا ټو زد کالم ا دا به دې ځګن پوری کافي ان شاء الله به بدا په نیکست کلاس کې په ډیټیل باندې وایو دا نه ورځي پوری بدا کار کافي نو تاسو په کور کې پریکټس وکړئ کوم مسله و ان شاء الله منګ بیا تاسو ته ایکسپلین کوم څه مسله نشته منګ ته ان شاء الله خو تاسو پریکټیکلی ورک وکړئ نو تاسو به یو قسم لا پیدا به تاسو لدر کی د نن ورځ لپاره دا کار کافي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.